بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران قدرمنو. زیم لطیف الله خان مرزی او تاسو پروگرام د پی ټی وی نېشنل له بالکل نیک باندې راوړی قدرمنو. څنګه چې تاسو ته پته ده دغه پروگرام روزانه ستاسو په خدمت کې پیش کیږي او هغې سره سره زمونږ چې کوم نور پروګرامونه دي که هغه انټرټینمنټ دی که هغه کرنټ افیر دی که خبرونه دي هم په دغه زمونږ چې کوم د پښتو ټایم دی د 12 بجو نه شروع کیږي 8 بجو پورې دغه کې تاسو کتی شي. قدر مو زمونږه کوشش دی چې تاسو ته په اهمو خبرو باندې معلومات درکو او نن چې کوم دی نن په ټوله دنیا کې یعنی د بلډ پریشر عالمی ورځ مانځل شي چې بلډ پریشر څه ته وایي یا بلډ پریشر دی څه شی چې دا په خلکو کې یو ذهن ته راشي چې دا څه بیماري ده د څه نه لګي او دا څنګه کیږي نو په دې به هم خبرې کوو او هغې سره سره یو خدای چې څنګه ما خبر وکړه د بلډ پریشر نو بلډ پریشر خو لکه نن سبا دونه عام شوی دی چې وړوکې او ماشومانو پخوا به بلډ پریشر د غټو خلکو یعنی دا به دې ته به د غټو یعنی امیرانو خلکو یعنی د مالدارانو خلکو بیماری وي چې دا صرف مالدارو خلکو ته لګي غریبو ته به په دې وجه نه لګېده چې هغه وخت کې خو د غریب اوس خو لکه الحمدلله غریب څوک پاتې نه دی ټول خلک ښه دي اسوده حال شو غریب په دې وجه و چې هغوی به پیاده ګرځېدل هغوی به زمینداری کول هغوی به محنت کو بلډ پریشر شوګر هارت اټیک دا به د هغوی نه ډېر لرې تو او د هغې خوراک به هم ساده و پیا ماسته او دغسې پیاز وغیره به دې سره به یې روټۍ خوړه نو هغوی ته بیمارو څه وي نو دې وجې نه او د مالدارو خلکو خوراکونه خو مختلف و نو د هغې د وجې نه به هغې ته د بلډ پریشر یا د شوګر او یا د هارت پیشنټ به هغې ته ویل کېده خو اوس ډېر عام شو غریب او مالدار او وړوکي او لوی پکې نشته خو هر چاته د بلډ پریشر بیماری ده او په دغه حواله باندې به هم خبرې کوو پلس هغې سره سره د غاښونو یعنې زمونږ دا خوله چې دا د ټول بدن ګیټوی ده که دا ګیټوی ښایي صحتمند دی او صحتمند خوراک په دې باندې مونږ کوو نو زمونږ ټول وجود به هغه صحتمند دی او دغسې به مونږ روز تر روزه صحت بیا مومو او د بیمارونه به لرې که نه دا خراب وي یا د دې حالت خراب وي نو بیا به بیمارۍ مونږ ته راځي. مونږ سره ناست دی ډینټل سرجن ډاکټر طایف احمد. طایف د چارسدې نه چې کوم دی بلانګ کوي زه ورته هرکلی وایم. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. څنګه چې طبیعت هم خیر دی؟ خیر دی شکر تاسو خیر. ما جی چې څنګه شروع کې خبره وکړه یو خو لږ خبره په دې بلډ پریشر کې چې دا بلډ پریشر چې کوم دی ځکه چې بلډ تاسو هم چې کله د چا په غاښ کې کار کوئ یا غاښ وباسئ نو اول بل بلډ پریشر چک کوي چې یاره بلډ پریشر خو تیز نه دی بالکل نو لکه دغه باندې هم خبره وکړئ چې تاسو بلډ پریشر تیز نو په هغې کې لکه غاښ وباسئ ولې نه او یا په غاښونو کې کار ولې نه کوئ په دغه والا باندې به هم خبره وکړئ خو زه یم چې یو څو خبرې د عالمي ورځ په حواله سره وکړئ خبرې. تاسو چې څنګه وایي چې بلډ پریشر مخکې به ته مالدارانو بیماری وي نو مسله دا چې مالدارو همیشه لایف سټایل داسې وي چې هغه یو سیډنټری لایف سټایل وي ډېر هغوی پیدل ګرځېدل او دا محنت او دا سیز نه وي نو بیسیکلی دغه وجه دا بیماری لګي چې خوراک ستا ډېر فاسټ فوډ او ډېر زیات انهایجینک فوډ وي او هغه ته استعمالې وسره اکسرسایز نه کې او د سالټ د مالګې انټیک ډېر زیات کې نو د هغې وجه دا بیماری لګي. بیسیکلی دا وشي چې کم بلډ پریشر دا وي چې کم پریشر ستا بلډ چې دی هغه په رګونو باندې اپلای کوي نو نارملی دې رینج وي 120/80 دا نارمل وي نو کله چې دا رګونه نری شي چې دې کې غوړ خوراک انسان ډېر کوي وسره اکسرسایز او محنت او پیدل ګرځېدل او دا سیزونه نه کوي نو دا فیټس چې کوم دي دا د رګونو کې جمع کیږي هغه لیئر جوړیږي نو هغه رګونه نری شي نو څنګه تاسو ګورئ چې یو پیپ دی او هغه یو غټ پیپ وي هغې کې اوبه روانې هغه سلو روانې خو که دا پیپ نری شي او هغې کې بیا په پریشر باندې اوبه ځي نو دغسې چې دا رګونه نارمل دغه کې نارمل سایز کې نو دې کې په آرام سره وینه روانوي خو چې کله د دې دا سایز دا وړوکي شي نو بیا اومغه وینئ پریشر هم اومغئ خو هغه پریشر بیا د وینې هغه پریشر سوا شي
نو دې ته مونږ بلډ پریشر وایو چې په بدن کې چې وینه چې کم سرکولیشن کوي گردش کوي دا غي پریشر پر غونو باندې چې کم اپلای کیږي هغه سوا شي نو دین بیا مختلف بيماري جوړيږي یو خټو نغټ د کې کمپلیکیشن چې کیږي ته مونږ فالج وایو سټروک چې سویلی شي چې هغه کې دا وی چې دماغ رګونو پریشر دومره سوا شي چې دماغ کې چرتره غوښلیږي رګ کیوش لګي دماغ کې توینه سپلای بند شي نو چې کم سایډ افیکټیوی کم ایریا افیکټیوی هغه بیا کار پری نور د دین علاوه په ګردو باندې اومم افیکټ کوي ګردې فیلیر او ګردې فیل کیږي نظر خرابيږي نو مختلف زړه کمزوري کیږي نو دا چې ډیر وخت پورې اومدغه سی بلډ پریشر مطلب الیویټډ وی او کنټرول کینا مریض کنټرول کوي نه دوایان نه استعمالي یا خوراک خپل نه کنټرول کوي مالګې نه پرهیز نه کوي نو چې ډیر وخت پورې دا بيماري بیا وسې شروع شي چې نظر کمېدل سٹارټ شي وسره ګردې فیل کېدل سٹارټ شي د فالج خطر پکې راشي نو په کار د دې چې انسان خو یو خپل خوراک هغه هایجینیک خوراک د کی ډیر زیات غوړ خوراک داسې نه کوي ایکسرسایز ریګولر په کار دی موږ لایف سټایل نن سبا دا سړي چې بس د ګاډي نخپه کوزه کا کورته کی کینو کور نه بیا ګاډي کې خپه افیس ته لاړ شو دا لایف سټایل جوړ شوی دی مال ګین ټیک سالن کې دا سي پکار دي چې ډیر زیات نی بل زمون خلکو ډیر خلک دا سي چې غي کچا مالګ په سالن باندې چي چې مالګ وته کم ولګ یا دغې نو کچا مالګ راوالي دا کچا مالګ چې دا ټول نه زیاته خطرناک بلډ پریشر د پاره نو دا شي نی پکار او بل چې چا د بلډ پریشر نو بیا پکار دي چې ریګولر خپل بلډ پریشر ایگزامینیشن کوي او ډاکټر ته ویزټ ریګولر کوي او دوایان خپل ریګولر استعمالي دویم تاسو خبرو کړ چې ډینټل حواله سره بلډ پریشر څه دغه دي نو کله چې موږ ته مریض راشي یو خدای کی مریض ته صحیح هیستری نه وي د بلډ پریشر صحیح هیستری نه وي نه هغه میډیکیشن علی د بلډ پریشر میډیکیشن سنالی او بلډ پریشر نورمالي نو هغه کې بیا موږ بلډ پریشر هر مریض کې نه چیک کوو چې کله د بلډ مریض هیستری وي چې یاره بلډ پریشر مې سوا کیږي یا ز ریګولر میډیسن علم نو هغه کې بیا موږ خامخا بلډ پریشر چیک کوو که هغه پیشنټ وي چې د ما بلډ پریشر نورمال دی او نورمال وي زیاتره ټایم خو بیا موږ بلډ پریشر هر پروسیجر چیک کوو نو هغه نه مخکې بلډ پریشر چیک کوو دا غي وجه دا چې کله بلډ پریشر سیواوي او هغه کې موږ سره ټریټمنټ وکړو لکه غاښ خپل شو یا سسری وي امپلانټ لګول وي نو چې کله بلډ پریشر سیواوي نو هغه کې بیا بلډ چې کم راځي هغه بیا ودریږي نه نو هر یو لکه غاښ نو نارملی بلډ کې دا هغه ودن 30-40 منټس کې کلاټ جوړ شي او ودریږي خو هغه پیشنټ کې بلډ پریشر سیواوي او موږ هغه کې پروسیجر وکړو نو هغه بیا بلډ هغه ادریږي نه هیلینګ نه کیږي کلاټ نه جوړیږي نو دغې حوالے سره ډینټل ټریټمنټ کې موږ وایو چې کله هایپرټینسیو پیشنټ وي بلډ پریشر والے پیشنټ وي نو هغه کې بیا موږ بلډ پریشر اول چیک کوو چې هغه نارمل رینج کې ډینټسٹری کې موږ وایو چې 160/90 وي چې 100 نه سیسټولیک چې کوم بلډ پریشر دی برنې ویلیو چې هغه د 160 نه بره کیږي او لاندینې ویلیو چې 100 نه بره کیږي نو بیا هغه کې موږ ټریټمنټ نه کوو هغه بیا موږ فزیشین ته ریفر کوو چې اول خپل بلډ پریشر کنټرول کا نو بیا بیا ډینټل ټریټمنټ کوو صحیح تاسو چې خپل خبرو کې امپلانټس یو او لفظ استعمال کړ دا امپلانټس دې څه شي او دا لکه څه قسمه علاج دی یو خو په دې زموږ چې کم ناس کتون کې دي چې هغه په دې خبره پوه شي امپلانټ جی دا یو نوې ټریټمنټ دی ریسنتلی 1980s نه پس دا ډینټیسټری کې دا شوی دی ایمرجینګ یو ټریټمنټ دی او ډیر آیډیل ټریټمنټ دی نیر ټو د نیچرل ټوت یو ریپلیسمنٹ دی ګډ لکه ریپلیسمنٹ کې د ودرې قسم دی یو دا وی چې غاخ اوزی نو هغه بیا یو آپشن دا دی چې او خور او کو والا ریمویبل چې کوم ډینچر وی هغه موږ مریض ته ورکو دویم بیا فکسډ یو آپشن دی هغه ته برج ویلی شي برج کې دا وی چې مخ کې رستو غاخونه موږ هغه دا غي سایز وړو کی کو پاغه باندې کرون راشي او دا غي په سپورټ باندې چې کوم غاخ میسنګ یې هغه موږ هغه برج کې جوړ کو نو هغه کې نقصان دا دی چې هغه ستا کم هل دی غاونه دی هغه اوم واړه شي بیا هغه برج کې خوراک انخلیدو خطرې پیشنټ هغه برج صفائی کا پراپر نه کوي نو سایت تغاونه کوم باندې چې کرون راغلی هغه کې بیا چینجه سٹارټ شي کیویټی پکې سٹارټ شي هغه کې بیا درد سٹارټ شي
نو هغه بیا هغه برج هم ضایع شي، هغه به دوباره لر کې بیا به هغه غاښونه ګوري چې یاره که خراب شوي دي نو هغه اوس دوباره بچ کیدی شي فیلنګ وغیره که نه شي، نو بیا هغه غاښونه عموم مونږ وباسو او بیا بل برج طرف ته ځو، غټ برج طرف ته. نو هغې کې دا یو نقصان دی. امپلانټ داسې دغه دی چې کوم ځای کې غاښ نشته، بس هغې ځای کې هډوکي کې یو سکریو ټایپ وي، ټایټینیم یو مټیریل دی، د هغې ټایټینیم کې خدای پاک یو داسې یو صلاحیت اخیر چې دا باډي کې ریاکشن نه کوي. نارملی چې مونږ یو فارن باډي زمونږ باډي ته لاړه شي نو هغه د هغې خلاف ریاکشن کوي، هغه فارن باډي ختموي، د هغې خلاف یو ریاکشن سٹارټ شي باډي کې. خو ټایټینیم کې یو داسې خاصیت دی چې دا باډي سره بایو کمپیټیبل دی، بایو کمپیټیبل دی ته وایي چې باډي د دې خلاف سه اکشن سه ریاکشن نه کوي. نو دا هغه مټیریل وي، هغه یو سکریو راځي، هغه مونږ کوم ځای کې چې غاښ نه وي هغه ځای کې هغه مونږ ولګو او بیا درې څلور میاشتې ویټ کوو چې دا د هډوکي سره مکمل فکس شي. لکه څنګه چې د غاښ جوړه فکس شي دن نه په هډوکي کې، دغسې دغه امپلانټ دغه سکریو دا فکس شي. د هغې نه پس درې څلور میاشتې پس بیا مونږ په هغې باندې د هغې ناپ والو او هغې باندې کراون جوړ شي، او هماغه چې کوم غاښ مسنګ وي، یو غاښ وي، دوه غاښ وي، بس هغه ولګي سایډ ته غاښونو ته، هغې څه ډیمیج نه کیږي. ښه، ګوډ. نو مطلب چې دا امپلانټ چې کوم دی، لکه اوس زمونږ خو ډېر خلکو د غاښونو ډېرې مسلې دي، مخکې به زما په خیال زمونږ چې کوم دی نو نیاوه خدای پاک دې وبخي، لکه ما ته یاد ده زه ډېر هغه ډېر ته تقریبا و تقریبا 90 پلس وه، خو د هغې یو غاښ هم نه وتې. خو زه چې اوس سوچ کوم نو هغې به دنداسا استعمال ډېر کو، پلس هغه دنداسا زمونږ سره خپل یو ظهور نوم یو ډینټل سرجن و په هاسپیټل کې، هغه به هم چې سار راغو نو زه به پوه شوم د دنداسا لګولې ده که نه. نو ما ته یو ځل ته پوه سو کو نو ما ته وایي چې د دنداسا کې داسې انګریډینټ شامل دي چې دا چینجې په غاښ کې نه پرېږدي او لکه غاښونه چینجن کیږي نه، هغه د په پته وه د دې به کیدي چې تاسو ته هم پته. نو اوس مونږ هغه سیز پرېښی دی، لکه دنداسا هیڅوک هم نه لګي او خلک پرې شرمیږي چې یاره خامخا سړی لګوي نو الن کې داسې نه ده پکار. زه وایم چې خلک دنداسا لګوي نو کم از کم غاښونه به هیل دي وي او دغه به وي که نه. نو تاسو څه وایئ چې واقعي دا دنداسا کې کمال و؟ ځکه چې ما تاسو وایي چې 90 پلس زما د نیاعمرو خو د هغې یو غاښ هم نه و مسنګ، او زمونږ په دې ینګ ایج کې غاښونه هم ګډوډ دي، بلکې زمونږ د بچو او د ماشومانو هم ټولو چې کوم دي نو نسونه دي نوې کول. نو د هر چا تاسو ته به راځي که نه ماشومان د سکول ګوینګ او وي د دوی غاښونو کې پرابلم دی؟ بالکل. تاسو وایه دا بیسیکلی مخکې صرف د دنداسې کمال نو، مخکې خوراکونه داسې وو چې فایبرس فوډ به سخت خوراک په او دا فاسټ فوډ او دا سیزونه ډېر نو. نو هغې هغه فایبرس فوډ چې به انسان خوړه نو هغې سره به د هغې یو مکینیکل هغه کلینزنګ کېده د غاښونو، نو د هغې بیسیکلی یو افیکټ و. اوس نن سبا خوراکونه فاسټ فوډ او جنک فوډ او شوګری فوډز دا سیزونه زیات شوي دي، نو دا سټیکی فوډز وي، دا غاښ پورې انخلي، دا غاښ پورې چې انخلي او صفایې نه کوي نو هغه بیا هلته بیکټیریا په هغې باندې اکټ کوي او هغه د هغې نه تیزاب جوړ شي، ایسیډس جوړ شي، هغه غاښ بیا کیویټی پکې جوړ شي، ایسیډ سره غاښ خرابیږي. دنداسې تاسو خبره وکړه نو مې بي چې دې کې څه داسې کیمیکلز وي چې هغې چینجې د غاښ نه لګوي، خو دنداسا سخت شی دی. نو ټیک ته یو پوینټ باندې تاسو ته دغه فایده درکوي، خو سخت چې کله که سخت برش وي، که دنداسا وي، که سخت مسواک وي، هغې سره چې تاسو کوئ نو هغې سره د غاښ دا سټرکچر ډیمیج کیږي چې مونږ ورته وایو چې اصولې دي یو سیز، نو هغه شی کیږي. زمونږ زیاتر کانسیپټ داری چې څومره سخت برش استعمالې یا څومره سخت مسواک استعمالې نو هغې سره به غاښونه زیات ښه صفا کیږي، خو دا داسې نه ده. مسواک هم که استعمالی نو نرم پکار دی او برش هم نرم پکار دی. سخت سیز سره اورې چې دي یو نقصان یې دا دی چې اورې خپل ځای پرېږدي، اورې جړ ښکاره شي، اورې بره تلل شروع شي غاښونو نه، او بل غاښ چې کوم وي نو هغه عموم ګساوېدل شروع شي، اصولېږي. نو غاښ کې څه کیویټي نه وي، څه چینجې پکې نه وي لګېدلې، خو هغه سخت برش سره هغې کې تاسو که خیال کړي یا اورې چې بره تللي نو هغې سره غاښ کې یو کندې شان هم جوړې شوي، نو هغې دا د سخت برش د وجې، غلط برش د وجې، سخت مسواک د وجې دا سیزونه کیږي. نو دا نیکول پکار، نرم برش استعمالول، میډیم د برش باندې
چې تاسو لاړ شئ مارکیټ ته کنه د برش باندې لیکلي سافټ دی هارد دی یا میډیم دی هغه باندې منشن وي نو پکار دا وي چې میډیم یا سافټ برش استعمالول پکار دی دغه مسواک هم چې استعمالی سنت طریقه را ثواب هم دی صفائی هم کیږي وسره نو خو هغه کې نرم مسواک پکار دی چې استعمال کی هغه سره اوریم نه خرابیږي او غاخ سټرکچر ته ډیمیج هم نه کیږي ښه ډاکټر صاحب د ماشومانو پرابلم ډیر زیات دی خو ماشومان اوس نن سبا داری چې دغه د غاخونو مسله ځکه زیاته راځي چې هغه دا څنګه چې تاسو د جنگ فوډ خبر وکړه دا ډیر زیات خوري هغه سره ټافیان دي او پاپړې دي او دا سيزونه د ماشومان خوراک نن سبا دا جوړ شوی دی الان کې مطلب دار چې په خوا خودونه چا سره پیسې نه مینو ماشوم له بینه ورکول دکان ته بنه ته کنه او که پیسې به ورم کینو زیاته عیاشي به دغه و چې یا به چڼې واغست یا به ممپلې واغستو چې هغه د صحت لپاره بهترین شی دی کنه نو د ماشومانو د کم ایج د کم ایج پورې دا چې کم مونږ تر پایو غاخونه وایو دا غورځيږي او بیا دې کې چې کم غاخونه راخیږي واپس هغه څونه ټایم علي بعضې والدین چې دي د خپلو ماشومانو په حواله باندې ډېر زیات دغې فکرمند دي غاخونه وځي او بیا نه راخیږي او هغې کې میاشتې شپږم تیری شي اتم میاشتې هم تیری شي داسې هم تیری شي چې کالم تیر شي که نه داسې نو وجوهات سي د دې او دې ته به څونه ویټ کوي نارملی چې د پیو غاخ ډومبې په خوله کې راخیږي هغه شپږ میاشتې کې راخیږي شپږ اووه میاشتې کې ډومبې د پیو غاخ راوخیږي د ماشوم او دا تقریبا دوه کاله کې د پیو د غاخونو دا پوره سیټ کمپلیټ کیږي ښه او دا پوره دا غاخونه چې دي نو دا تقریبا بیا شپږو کالو پورې د پیو د غاخونه د ماشوم ښه او بیا چې کله د پرمننت غاخونه راخیږي نو دا بیا د شپږو کالو نه پس شروع شي یو غاخ د مخکې نه شروع شي یو غاخ چې کوم د پی وي هغه غورځېږي او پسې پرمننت چې کوم غاخ وي هغه شپږو کالو کې اووه کالو کې شروع شي نو شپږو میاشتو نه شپږو کالو پورې د پیو غاخونه وي شپږو کالو نه پس بیا یو غاخ د پیو غورځېږي او هغې په دې د پرمننت غاخونه راخیږي او دا تقریبا بیا دولسو کالو پورې دا پرمننت غاخونه چې دا پوره شي دا سیټ پوره شي دا سیټ پوره شي یو د عقل داړ چې وي اخیری چې کوم غاخ وي چې کوم ته ویزډم ټوت وي یا د عقل داړ وته خلک وي هغه بیا لیټ راخیږي هغه اتلس کال نولس بیس اکیس بایس سال پورې هغه بیا ډپینډ کوي هغه بیا اخره کې راخیږي اکثر روم نه خیږي هغه اکثر کوږ وي اکثر لاندې اډوکي کې بس ټول عمر اډوکي کې پروت وي نو هغه بیا لیټ ټایم کې راخیږي خو دولسو کالو پورې دا کوم چې پرمننت غاخونه دي دا ټول سیټ پوره شي اوس غاخ چې کله پیو غاخ پروزی او دا بل واپس راخیږي نو دې کې دومره ټایم نه نارملی پروسیجر دا وي پروسس دا وي چې دا کوم لاندې نه چې کوم غاخ راځي دا د دې بره د پیو غاخ دا جړه ختمه یې ورو چې دا ختمه شي جړه ختمه شي نو غاخ لوس شي او هغه وغورځېږي نو لاندې واپس هغه بل راختلی وي او کله کله داسې وشي چې غاخ پریوته او پرمننت غاخ چې دی هغه نه راغلی نو دې کې بیا دا کول پکاري چې دې کې ویټ کول پکار دي سکس منتھس ټو ون ایئرس پورې دولسو میاشتو پورې شپږو میاشتو نه دولسو میاشتو پورې دې کې ویټ کول پکاري دا دې کې روخیږي که دې نه ډیلی کیږي نو بیا پکار ده چې سړی ډاکټر له لاړ شي ډینټسټ له لاړ شي چې هغه پراپر ایکسرے وکړي چې یاره غاخ ولې نه راخیږي کله کله چې کوم غاخ پروزي د پیو نو هغه ورې د پاسه دومره تیک وي چې هغه لاندې غاخ نه راپریري سخته وي هغه ورې سخته وي نو هغې کې بیا ډاکټر دا کوي چې هغه ورې باندې کټو لګوي او غاخ ته لار جوړه شي دویم دا ریزن وي چې دا غاخ کنجنیټلی لکه پیدایشي مسنګ دی دا بعضې غاخونه داسې وي چې هغې کې دا یو دغه دی چې دا اکثر بعضې ماشومانو کې دا مسنګ وي بس جوړ نه شي نیچرلی هغه جوړ نه شي نو هغې کې بیا د هغې بیا مونږ چې کله ماشوم غټ شي او هغه غاخ رانخیږي نو بیا د هغې ډفرنټ ټریټمنټ دي چې هغې کې آرتودونټیک ټریټمنټ هم راځي چې دا نور غاخونه چې دي هغه بریسز ورته وایي چې هغه وایرونه لګوي غاخونه ته چې نور غاخونه د هغې په دی که هغه مخې ته غاخ وي نو هغه نور غاخونه شاته غاخونه مخې ته راولي یا امپلانټ چې څنګه ما تاسو ته وایي چې ماشوم کله غټ شي او هغه ځای خالي وي نو بیا هغې کې مونږ امپلانټ هم لګولی شو برج هم ورکولی شو نو دا ډفرنټ آپشنز دي بیا غاخونو کې غوم اوس بلا سپیشل آرتودونټ تاسو پکې خبر او کنه دا پکې یو بل سپیشلټی ده بالکل او یا د کاسمیټکس ټایپ غاخونو د پاره
لکه نن سبا یو ډېر په تیزۍ سره یو خبر روانه ده، دا څه شی دی او دا کوم خلک کولی شي؟ ځکه چې دا زنانه اکثر زیات د دې غاښونو چې کوم دی که نه ډېر خیال هم ساتي، بلکې غاښ چې کوم دی خاص کر په خوله کې دا د ټول مخ حسن دی، ځکه چې ښکلا ده چې وخاندي چې سړی غاښونه ښکلي نو سړی پرې خښته ښکاري. نو که د چا غاښونه بدرنګ وي یا ګډوډ وي یا مخکې وروستو وي، نو آیا دې کې ښکلا آرټیفیشلی طور راوستی شي که نه شي؟ بالکل، تاسو چې څنګه وایئ کاسمیټکس ډینټسټري نن سبا په زموږ په معاشره کې ډېر زیات ان دی، هغې کې دا آرتوډونټکس هم راځي. آرتوډونټکس ټریټمنټ دا دی چې چا غاښونه ګډوډ وي او یا د چا غاښونو کې سپیسز وي ډېر دغه وي، نو هغه الاین کول، هغه یو لاین ته راوستل څنګه چې نارملي غاښونه پرزنټ وي هغې ته آرتوډونټکس وایي. نو دام کاسمیټکس یو ټریټمنټ دی. بل چې کوم وایټنینګ ورته مونږ وایو، بلیچنګ ورته وایي، نو هغه هم ډېر خلک کوي، زیات تر ماډلز او اکټرز هغه کوي. کول هغه ډېر فریکوینټلی نه پکار ځکه چې هغه زیات تر اسید دي او د هغې چې کوم افیکټ دی نو هغه ټیمپرری وي، پرمننټ وي نه. نارملی چې هغه غاښونو کوم کلر دی الټیمیټلی شپږ میاشتې پس یا ون ایئر پس هغه ستاسو نیچرل کلر واپس د غاښونو راشي، دغې ته بلیچنګ وایي. نو دا هم کاسمیټکس کې راځي. بعضې فیلنګز دي هغه هم هم کاسمیټکس کې راځي، مخې ته غاښونو چې کوم چینجې ولګېده او هغه بیا هغه چینجې لرې کول او د غاښ د کلر والا فیلنګ کول چې بیا پته نه لګي چې یاره دا فیلنګ دی یا نیچرل غاښ دی، نو دا ټول ټریټمنټ کاسمیټکس کې راځي. سکیلنگ کول، سکیلنگ پالشنگ کول دا عموم کاسمیٹکس کی راضی ضرورت ضروری ٹریٹمنٹ ہم دے چاہتے چې ضرورت وی غاخون خراب وی اورے وینا کئی غاخون سر گند جمع شی وی نو دا پکاری چې دا دی سکیلنگ پالشنگ پٹیم کی گی. نارملی زمونگ خلق دا کانسیپٹ جوڑی چی را مونگ برش کو نو وینا کی گی نو دا یو نارمل دا غد چی برش سر اورے لگا شان او لگی یا زخمی شی نو دا نارمل دا، خو نارملی اورے وینا کول ندی پکار. کله چې اوری وینه کوي نو مطلب دلته بیماری د ورو بیماری پرزنټ ته، دا پکار دی چې د کس ډینټیسټ ته لاړ شي او خپل معاینه وکړي او که د سکیلنګ ضرورت وي وته نو چې سکیلنګ وکړي. سکیلنګ دا دی چې غاښونو اراؤنډ گند جمع شوی وي هغې سره گند سره هغې اورې زخمی کړي وي، نو کله چې مونږ خوله کې ګوته وو یا د سارې راپاسو خوله کې وینه وي یا خوراک کوو هغې سره غاښونه وینه کوي یا برش کوو هغې سره غاښونه وینه کوي، نو بیسیکلی دا هغه اورې زخمی وي، هغه گند سره اورې زخمی شوی وي نو هغې سره وینه کیږي. نو که دا مونږ نه ډینټیسټ ته نه ځو سکیلنګ نه کوو نو هغې کې بیا دا وي چې اورې لاندې تلل شروع شي، د غاښونو جړې ایکسپوز شي، بیا غاښونو کې یخ ګرم لګېدل سټارټ شي. جړه چې غاښ وي دا چې کله خوله کې ایکسپوز شي نو دا بیا یخ ګرم دیته لګي، دا سینسیټیو پارټ دی د غاښ. دا چې کله اورې لاندې لاړ شي خپل ځای پرېږدي، لاندې اډوکې هم کمزوري کیږي، غاښونه خوځېدل سټارټ شي، نو پکار دی چې په ټیم باندې سړی ډینټیسټ ته لاړ شي چې کله ورته پته لګي چې یاره د مورې وینه کوي چې سکیلنګ پالشنګ ضرورت وي چې سکیلنګ وکړي. ښه، او د سکیلنګ او پالشنګ سره د غاښونو باندې څه بد اثر خو نه پروزي، لکه دې ته څه نقصان خو نه رسي؟ نه نه، دا د مونږ سوسایټي کې دا هم یو مسکنسپشن دی چې یاره دې سره غاښونه نری کیږي یا غاښونه اورۍ ورسره کمزوري کیږي، داسې نه ده. غاښونه ورسره نه نری کیږي، اورۍ ورسره مضبوطیږي چې کله سکیلنګ وشي. نارملی دا وي چې مریض راشي نو د هغه خوله کې ډېر زیات ګند جمع شوی وي، نو هغه ته لګي جوړ دا ګند چې دا غاښ دی بیسیکلی. کله چې مونږ هغه ګند لرې کړو نو هغه ته بیا غاښونو کې سپیسز فیل کیږي چې یاره نو هغه وایي جوړ دا ما غاښ دی کټ که او غاښ مې نری شو، نو بیسیکلی غاښ سټرکچر ورسره نه خرابیږي. هغه ګند مونږ لرې کړو نو بیا هغه ته هغه غاښ داسې ښکاري چې یاره زما غاښ نری شو. نو په دې وجه خلکو دا یو کانسیپټ جوړ شوی دی چې دې سره غاښونه نری کیږي یا اورۍ ورسره کمزوري کیږي، خو داسې نه ده. چې سکیلنګ چاته ضرورت وي، که ضرورت نه وي بغیر ضرورت نه پکار، خو ډاکټر ته هر شپږ میاشتې پس وزٹ پکاري. که ضرورت وي نو ډاکټر وایي چې یاره سکیلنګ ضرورت شته نو بیا سکیلنګ پکار وي. ښه، دې کې یو بل ټریټمنټ دی چې هغه بعضې ډاکټران کوي، ټول یې نه کوي، خو محسوس لکه ستا په خوښه هغه کوي چې یاره دا بر چې تاسو په دې دغه د ګوا او د دې له پاسه چې کوم ته دی، نو اکثر خلک ته لکه د چا غاښونه چې زیړي نو هغه پې وکړي او هغې نه
هغه د پاسه دغه تهلری کې یو وایټ نو هغه خو زویم چې هغې به نقصان وینه نه جی نه دا خو دغسې ته او د غاښ نه نه لر کوي دا ما چې کومه خبره وکړه سکیلنګ دا بیسیکلی سکیلنګ وي سکیلنګ خو د ورو کې اکثر چې وي او د غاښ باندې عموم دا زیړ لیر د خوراک د خوراک لیر دا د غاښ سټرکچر نه خو خوراک چې موږ کوم کوو د غاښ باندې انخلي نو غاښونه هغې سره زیړ شي او چې کله دا خوراک چې سخت شي نو بیا هغې نه کاڼي جوړ مکمل دغه بیا دی ورو کې دن نوی نو دغه عموم د ورو نه دن نه د ګن چې کم جمع شوی دا را صفا کوي سکیلنګ سره او دی غاغ دی سرفیس باندې چې کم دا ته جوړ شوی نو دام د خوراک او د سټیکی فود او پراپر چې تاسو برش نه کوي هغه په وجه غاغونه زیړ شي نو هغه سکیلنګ سره صفا کیږي سکیلنګ او پالیشنګ دا د غاغ سټرکچر نه دا بیسیکلی یو بل چې کم دی بالکل یو بل لکه عام یو مشرانو به یو متل کو کنه په خوا چې را د رنزور علاج امبور دی کنه نو امبور به دا وی چې ګنی وی باسه بالکل نو اوس تاسو لکه نوې ټیکنالوژي رااله په میډیکل ساينس کې یو نوې نوې علاجونه رااله نو رنزور غاغ سره تاسو څه کوي د غاخ د خرابېدو سټیجز دی خا ډومبه دا وی چې غاخ کې چینجې وته مونږ وایو پښتو کې چې را کیویټی هغه کې سٹارټ شي چینجې وته ویو لګېد نو هغه دا وی چې غاخ کې اس درد مرد سه یخ ګرم اس نه لګي غاخ باندې یو بلیک سپاٹ جوړ شي نو هغه ک مونږ په ټایم باندې ټریټ کو نو هغه کې دا وی چې صرف دغه ایریا کومه چې خراب شي دغه تی مونږ بر سره هینډ پیس ریموو کو او هغه کومه کیویټی جوړ شي راځي کې فیلینګ کو دا مینیمل مینیمل انویسیو ٹریٹمنٹ دی مطلب پکار دادا چې مونږ چې څنګه وایو چې یاره پیشنٹ لا پکار دي چې ریګولر ډینټیسټ ته وزټ کوي هغه دې پاره کې بعد وخت پیشنٹ ته دغه سپاٹ نخ کاری داس ایریا کې چې هغه پټ وي د پیشنٹ نخ پیشنٹ خپل غاغونه ګورم نو هغه وته نخ کاری نو چې ډینټیسټ تلاړ شي نو چې دغه سټیج کې دا پروسس د ډیزیز د پروسس سٹارټ شي نو دا زیات خدای دویم سټیج بیا دا دی چې کله مریض ته درد سٹارټ شي په غاغ کې بیا مریض ته پته لګي چې د ما غاغ کې څه مسله ده یخ ګرم چې خوراک کوي او یخ اوبس کې نو هغه وته لګي یا خپل اکثر د شپې په سویر پین راشي د خوب نه راپاسي دغه کیس کې بیا د فیلنګ نه خبره اډوانس سټیج ته لاړ شي بیا به دغه غاغ کې روټ کینال ټریټمنټ چې څنګه پښتو کې وته مونږ وایي د غاغ رګونه کټ کول نو هغه بیا سیکنډ سټیج دی چې هغې کې د غاښ رګونه کټ شي پراپر او هغې کې بیا فیلنګ وشي نو دا دوه سټیجز دي چې دې کې غاښ مونږه بچکولی شو اول فیلنګ فیلنګ نه پس دغه ټیم کې دا ډیزیز ته ډاکټر ته لاړ نه ریټریټ ته نه بیا خبره آر سی ټی ته لاړه شي دې دوه سټیجز کې غاښ دغه کې د دې نم که خبره اډوانس سټیج ته لاړه شي چې غاښ ډیر زیات خراب شي نو بیا هغه بیا آر سی ټی سره هم نټی کی هغه حل بیا دا وی چې بیا بدغه غا خو باسي خا نو اکثر مریضان دا سټیج کې راشي دا کانسپټ جوړ شوی د کم دي چې د غاخ علاج امبور دی چې مریضان اکثر دا سټیج کې راي چې بس غاخ د خپل قابل وي د آر سی ټی نم خبره ختم شي اډوانس سټیج ته رسیدلی نو بس هغه بیا دا غي سره بیا سن کی بیا غاخ او باسي خا ډاکټر صاحب اوس لکه مثلا ما خپل هفته مخکې زما په غاښ درد راغلو دونه سیویر و چې ډېرې تنګ کړی وم که د شپې مثلا شپه دا کلی د یو علاقه ده اوس دې وخت کې زمونږ دا ملګري ناست دي په غاښ د چا درد راغو او ډېر سیویر دی اسپتال هم نږدې نشته ډاکټر هم نږدې نشته کور کې د سره ګاډي نشته کور کې د دې سر قسمه ټریټمنټ فوري طور اخیستی شي چې کم از کم دا درد دی قلار شي د دې خو جی داسې فوري ټریټمنټ نشته خامخا د دې لپاره پکار وي چې کور کې سړی ځان سره پین کیلر ساتي پین کیلر چې کوم عام ملاویږي بازار کې بروفین شو انسیټ شو وغیرہ نو دا بازار کې ملاویږي پکای چې دا کور کې ساتي نو کدا سې ایمرجنسی راځي داسې ټیم وي چې ډاکټر ته تلو نه وي شپوي فارمیسی بند وي نو دا بیا سړی هغه ټیم والی شپه په تیره شي بیا سړی ساری ډاکټر ته لاړ شي نو داسې کورنۍ ټوټکه نشته پخوانی خلکو به لونګ پکې کې خو د اداغې به څه افیکټ وي خو میډیکل سایډ کې د دې داسې ټوټکه نشته چې یاره سړی په دغو کې بعضې خلک پکې یخې اوبو نیسي یا یخې اوبو سره عموم درد کنټرول کېدی شي
چې یخې اوبه پکې لږ ساتونی سي نو هغې سره هغه درد لږ کنټرول شي. نو دغه کیدی شي. او بل دا چې بس کور کې پین کیلر سړی ساتي ایمرجنسی دپاره. نو که داسې څه ایمرجنسی یو اخیری او شارټ کوشچن چې ګزک چې کوم دی به یاره وي غاښ مې ګزک شوی دی که نه؟ بلکل. او بل دویمه دا خبره چې ډاکټر هم ورته وي یاره غاښ کې دې کار نه شو کولی ګزک دی پکې. بلکل. نو دا دا څه شی دی؟ ګزک دا وي چې غاښ کې انفیکشن وشي. انفیکشن چې غاښ اورې او پړسیږي غاښ او پړسیږي یا مخ پړسیدلی دی دې ته بیسیکلی ګزک ویلی شي او انفیکشن هم ورته ویلی شي. نو دې کې دا وي چې غاښ کې کار مونږ ځکه نه شو کولی چې دغې ګزک سټیج کې چې کوم مونږ دا نشه ورکوو نو دا پراپر کار نه کوي. بیا چې پکې مونږ کار کوو نو بیا مریض ته درد کیږي. نو هغې کې بیا ډاکټر وایي چې یاره ته یو پنځه ورځې شپږ ورځې انټي بایوټیک باندې واچوي چې انټي بایوټیک سره هغه ګزک ختم شي کینی یا مخ پړسوب کینی نو هغې نه پس پکې بیا که آر سی ټي ضرورت وي که د اوښکو ضرورت وي نو هغه بیا ډاکټر وکړي. نو مین ریزن دا دی چې هغه نشه چې کوم دی نو هغه پراپر نه دغه کیږي نو بیا کار دوران کې مریض ته درد کیږي. ډېره زیاته مننه ډاکټر طایف احمد ستاسو د راتګ یو جهان مننه او زموږ ته تاسو ډیر قیمتي ټایم راکړه او زما خیال دی چې موږ سره کوم ناس ملګري دي هغې به ته ډیر زده کړه کړي او هغې ته به ډیر معلومات تسل شوي. قدرمنو انشاءالله ستاسو په درانه خدمت کې به بیا موږ حاضریږو او دغسې پروګرامونو به تاسو دپاره د معلوماتي راوړو. تر هغه وخته پورې ډاکټر لطیف خان عمرزی له اجازه ورکړئ. د لوی الله په امان.